بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کتونکو زه ابراهیم او تاسو ګورئ ټیکنیکل ابراهیم. د یو نوې ویډیو سره نن زه بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم. ملګرو نن ما ستاسو لپاره د واتس اپ سیکریټ ټاپ 5 سیټینګونه راوړي دي. ملګرو ویډیو شروع کوو، خو که چېرې تاسو زموږ په چینل باندې نوي یې، تر اوسه تاسو زموږ چینل ټیکنیکل ابراهیم نوي سبسکرایب کړئ نو دا ضرور سبسکرایب کړئ. که چېرې تاسو دا ویډیو په فیسبوک باندې ګورئ نو ویډیو در سره لایک کړئ او شیر یې هم کړئ، نور ملګري ترې هم څه فایده واخلي. ملګرو ویډیو شروع کوو. په ټاپ 5 باندې چې کوم سیټینګ له موږ ځای ورکړی دی هغه دی که چېرې تاسو د خپل واتس اپ نمبر بدلول غواړئ نو تاسو خپل ملګرو ته میسیجونه یا کالونه کوئ چې زموږ د واتس اپ نمبر چې د آینده لپاره به دا وي. نو زه تاسو دا سیټینګ ښیم چې تاسو خپل واتس اپ نمبر بدل کړئ نو ستاسو چې کوم ملګري دي هغو ته به په خپله نوټیفیکیشن لاړ شي چې تاسو د خپل واتس اپ نمبر چې دا چینج کوو. دې لپاره تاسو واتس اپ ته لاړ شئ. کله چې تاسو واتس اپ ته لاړ شئ نو بیا تاسو دا 3 ډاټس چې تاسو ته ښکاري تاسو به دې 3 ډاټس باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو به 3 ډاټس باندې کلیک وکړئ نو بیا تاسو په سیټینګ باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو سیټینګ ته لاړئ نو بیا تاسو اکاونټ باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو اکاونټ باندې کلیک وکړو نو بیا تاسو به چینج نمبر باندې تاسو کلیک وکړئ. کله چېرې تاسو به چینج نمبر کلیک وکړئ بیا نیکسټ باندې کلیک وکړئ. د نیکسټ نه بعد تاسو دا صفحه کولا شوه په اسانۍ لکیره چې دی تاسو خپل زوړ نمبر ولیکئ او د لاندینۍ یوه کې چې تاسو به خپل نوی نمبر ولیکئ. نو زه سیم نمبر لیکم ځکه چې زه خپل واتس اپ نمبر تبدیلول نه غواړم. نو ملګرو تاسو ولیده بیا به تاسو چې نمبر ولیکو نو بیا تاسو په نیکسټ باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو په نیکسټ باندې کلیک وکړو نو نوټیفای کنټیکټ دا اپشن چې دا تاسو آن کړئ نو ستاسو مخې ته چې کومې اپشن راړي تاسو په دې کې به آل کانټیکټس باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو په دې باندې کلیک وکړو نو بیا تاسو بټن باندې کلیک وکړئ. کله چې بټن باندې تاسو کلیک وکړو ملګرو نو د 3 ورځو نه د 2 ورځو پورې چې ستاسو د واتس اپ نمبر دی دا به چینج شي. ما سیم نمبر ورکړی نو ما ته یې وښوله چې دا دواړه نمبر چې دي زوړ او نوی دا سیم دي. په ټاپ 4 باندې چې کوم سیټینګ له موږ ځای ورکړی دی هغه دی ملګرو که چېرې تاسو په واتس اپ باندې د خپل یو کنټیکټ سره خبرې کوئ نو تاسو له د سینډ دا بټن چې دا بره د کیبورډ د پاسه راکوي. نن زه تاسو دا سیټینګ ښیم ملګرو چې تاسو د سینډ دا بټن خپل کیبورډ ته راوړی شئ. د لانګ سپیس دا بټن چې دا د دې په ځای باندې تاسو خپل سینډ دا بټن چې دا لګولی شئ. نو دې لپاره تاسو بیک شئ، شاته به لاړ شئ او دا 3 ډاټس چې تاسو ته ښکاري به 3 ډاټس باندې به تاسو کلیک وکړئ او بیا به سیټینګ ته لاړ شئ. په سیټینګ به کلیک وکړئ. کله چې تاسو په سیټینګ باندې کلیک وکړو نو بیا تاسو په دې چیټس باندې کلیک وکړئ. په دې باندې تاسو کلیک وکړو بیا به د انټر از سینډ دا اپشن چې دا تاسو آن کړئ. کله چې دا تاسو آن کړو نو ملګرو تاسو به اوس وایي چې کوم دی د سینډ دا بټن به ما ته د لانګ سپیس د هغې بټن په ځای راکوي. نو تاسو یې نه ملګرو په دې طریقه باندې تاسو په خپلو ملګرو سره په اسانۍ باندې میسیجز کولی شئ. په ټاپ 3 باندې چې کوم سیټینګ له موږ ځای ورکړی دی هغه دی ملګرو چې ستاسو ملګري تاسو ته په واتس اپ باندې تصاویر رالیږي یا ویډیوز رالیږي. که تاسو غواړئ چې دا زموږ په ګیرلي کې موږ ته شو کېږي نو د هغې دپاره به تاسو واتس اپ ته لاړ شئ. کله تاسو واتس اپ ته لاړئ بیا تاسو په دې 3 ډاټس باندې کلیک وکړئ. په 3 ډاټس نه بعد به تاسو په سیټینګز باندې کلیک وکړئ او د سیټینګ نه بعد به تاسو په دې چیټس باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو په چیټس باندې کلیک وکړئ بیا تاسو ته دا اپشن تاسو ته ښکاري میډیا ویزیبلیټي دا اپشن چې دا تاسو آن کړئ. کله چې دا تاسو آن کړو د دې نه بعد که ستاسو ملګري تاسو ته ویډیوز رالیږي یا تصویران رالیږي نو هغه به تاسو ته ستاسو په ګیرلي کې شو کېږي. او ملګرو که چېرې تاسو غواړئ تاسو به دې ملګرو کې یو دا شانته کس وي تاسو غواړئ چې د ویډیوز یا تصاویر موږ ته په ګیرلي کې نه شو کېږي نو تاسو به د هغې ملګري په اکاونټ باندې کلیک وکړئ او د هغې نه بعد د هغه به نمبر یا د نوم دا ځای په دې باندې به کلیک وکړئ. کله چې په دې باندې تاسو کلیک وکړو نو بیا تاسو په میډیا ویزیبلیټي باندې کلیک وکړئ او دا اپشن چې دی دا به تاسو په نو باندې کلیک کړئ او اوکې به کوئ. نو د دې نه بعد که دغه ملګری تاسو ته تصاویر رالیږي یا څه ویډیوز رالیږي نو هغه به ستاسو په ګیرلي کې تاسو ته نه شو کېږي. په ټاپ 2 باندې چې کوم سیټینګ له موږ ځای ورکړی دی هغه دی ملګرو که چېرې ستاسو په واتس اپ کې یو تصویر خوښ شي یا یو ویډیو خوښه شي نو تاسو په واتس اپ کې سټار فولډر کې تاسو هغه سیو کولی شئ. د هغې لپاره به تاسو واتس اپ ته لاړ شئ او چې د کوم ملګري ویډیو یا تصویر ستاسو خوښ شوي د هغه په اکاونټ باندې به تاسو کلیک وکړئ. مثال په طور باندې زه دا تصویر په خپل سټار فولډر کې سیو کوم نو تاسو به په دې باندې لږ دباو کلیک ونیسئ. کله چې تاسو به کلیک ونیسئ بیا به تاسو په دې سټار باندې بر تاسو ښکاري به دې باندې به کلیک وکړئ. کله تاسو په سټار باندې کلیک وکړو نو دا اوس زما په سټار فولډر کې سیو شو. دا به تاسو کوم ځای نه راړوئ. د دې لپاره به تاسو بیک به شئ او دا 3 ډاټس تاسو ته ښکاري په دې باندې به کلیک وکړئ.
کله چې په دې باندې تاسو کلیک وکړو بیا به د سټارټ میسیجز په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ نو تاسو کتلی شئ ملګرو چې کوم تصویر ما په خپل سټار بورډر کې اچولی هغه دلته پروت دی. نو په دې طریقه باندې تاسو خپل د خوښې تصاویر یا ویډیوز تاسو په خپل سټار فولډر کې سیو کولی شئ. په ټاپ 1 باندې چې کوم سیټینګ له منځه یې ورکړی دی هغه دی ملګرو که چېرې تاسو د خپل وټس اپ ریپورټ راغوښتل غواړئ چې تاسو کوم کوم ګروپونه جوین کړي دي نو د هغې لپاره به تاسو په وټس اپ باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو وټس اپ باندې کلیک وکړو د هغې نه بعد به تاسو په دې 3 ډاټس باندې کلیک وکړئ. د 3 ډاټس نه بعد به تاسو په سیټینګز باندې کلیک وکړئ. د سیټینګز نه بعد به تاسو په اکاونټ باندې کلیک وکړئ. د اکاونټ نه بعد به تاسو ریکویسټ اکاونټ انفو باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو ریکویسټ اکاونټ انفو باندې کلیک وکړو نو بیا به تاسو ریکویسټ ریپورټ باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو ریکویسټ ریپورټ باندې کلیک وکړو نو په دې طریقه باندې تاسو د خپل له وټس اپ ریپورټ راغوښتلی شئ چې تاسو کوم کوم ګروپونه جوین کړي دي. نننۍ ویډیو هم دغه وه ملګرو. ویډیو در سره لایک کوئ. د دې 3-4 منټو ویډیو شاته زما ډېر زیات محنت دي او ویډیو د ملګرو سره شیر کوئ چې ډېر ملګرو ته رسي چې هغوی ته هم څه فایده اخلي. ډېره زیاته مننه.